بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم حمید خان افریدی اور مونگ روان بیا یو زلی کو یسن ہیلو تا خو دی زل ٹرپ زمون بدل دے مونگ کی دیشی چے مونگ باڑے بوڑے ابشار طرف تلاڑ شو ہو چونکہ اگا چاوی چے لگ بند دے داس خبر مات راغلی ہو مونگ بیا کوشش کو چے لاڑ شو او غزے تکا غزے نہیں بیا مونگ بل جے تزو ہو راجے مونگ سروسے کے مونگ تاسو دا بوڑے ابشار دا وضو ما سر گاڑی کی چکم مرگری دی کم کسان دی محترم ڈاکٹر وکار صاحب دے را سرا ایم بی بی ایس انچارج آف میڈیکل ایوارڈ بیا ہو نورتا سوپے جنے خالد خان پی ٹی آئی دے مونگ سرا اور پی ماما اور دا میس کے چکم دے نو دا بلال خان دے بلال افریدی دادا کراچی نہ راغلے دے تم چکر اور نو راجے مونگ سروسے کے ان شاء اللہ تاسو سبھا دا نظارے کھائیو. فائنلی ہو رو رسی دو ہو لگا فاصلہ دا مونگ تا چے اجری تا مونگ زو والتا بیا چے ناشتار سکو بیا بدا روٹے ٹیمی چونکہ دا لوکیشن مونگا چے کلو چے دا لوکیشن دیر زیاد مزیدار دے نو مونگ دل تا ادری دو نو مونگ دا ویو کتا او ڈاکٹر سیبم دے ڈاکٹر سیبم دا دے زی پا حوالی سر بتا ستا ہوئی چے دا زی سمر مزیدار دے بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا دیر زیاد مزیدار کلی سینک زی دے او موسم ہم کافی کلی دے او گرینری زیاد دا زمان دا زی پل پرسنلی ډیر زیات خوښ شو. اما او ماما پکیم بدری خبرو کې چې دا زه په حوالی سره ډیر خوله زیاده مخالف خان تاسو بدری خبرو کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه ډیر مزیدار دی ډیر خوله دی ډیر مزیدار زما خو ډیر زیات خو خو زما د دې ځای نه ظلم نه کیږي چې لاړ شم خو نن ورځ ډیر مزیدار دا موسم هم ډیر مزیدار دی او ان شاء الله که جون او فوق بیا به مرزو بیا به مرزو اوس مونږ د بلال نه راي اخلو بلال چې د کراچي نه راغله تو اپ کو یہ جگہ کیسی لگی بلال؟ کافی اچھی جگہ ہے ایکسپیرینس ہے پہلی بار آنے کا کافی اچھی جگہ ہے. اچھا کراچی اس ایریا میں ڈفرینس کیا ہے؟ کافی ڈفرینس ہے. ہاں ادھر کے میں کافی ڈفرینس ہے کراچی اور ادھر کے جگہ میں. یہ جگہ کافی بس اچھی لگی ہے خوبصورت ہے نا؟ جی کافی خوبصورت. اب وہ ہوا بھی صاف ہے اور کوئی پولوشن نہیں ہے ادھر صاف ستھری فضا. اچھا جی صحیح ہے. تھینک یو بلال. منگا مختی وضو تھا سبا نور دا یا نم خالص منگ سر اسے کو راضی دیر مزیدار. Thank you.
تللو ماما سره طارق ماما سره او دلته مونږ بدری ډزې مکړه او نخ خو ما وښتو دي نور نه وښتا اره موږ سره ډاکټر صاحب دی ډاکټر صاحب هم دا پټي مټي وګړو نو ډاکټر صاحب هم وی او خالد ماما چې نو خالد ماما چه مسکره کاوه مسکره روټه مو خړه او بیا راغلو دې نه پس مونږ ان شاء الله بس واپسی کو ولا غر کې بعد ادري گو غر دې کې او بل دا خبره شي هغه ابشار چې نو هغه بند دي کني تاسو ما ابشار ته بوتلې ابشار مې ته خول او چې هغه بند شوی دی او په پکې مو شي شوی او نورم چې دینو فوج چې نو هغه بند کړي رقم دې مقامی خلک دایي بند کړي دي ان شاء الله بس دې ویډیو نو تاسو مزه واخلې او نیکسٹ ویڈیو بیا تاسو ته ان شاء الله بل ځای کې جوړو خپل ځای کې همنګا رور سیدو یو بجا دلته مونږ مو کو روټای مو خړه ډیر مزه وکړه ماما ډیر زیات تکلیف کړی اوس بار روتو پټی تا دا فضا ډیر مزیدار ده ډاکټر صاحب هم ولاړ دی بس مو کو رور سیدو نو بس دا روټای مو خړه اوس دا چکر وخو او ډیر مزیدار چکر دی ډیر خپل ځای دی او طارق ماما سره مو غپ شپ لګو او بس نور په چکر مونږ ډیر انجوای کو مونږ سره دی باول خان او باول افریدی مونږ ته وای چې د دې ځای انټروډکشن به کوي دلته به چې دا کلی سمره یې نږدې خوشا اف ار پېښور کوي حسن خیل کې زمونږ ملمان دي دا تقریبا د پخټه کې حسن خیل کوي حسن خیل او بیا چې دا کم دي تر غلې نه دا ملانو کلی دی دې کې تقریبا زمونږ سره څلور پنځه کلی دی غټ غټ چې په غټه کې ورته څلور کلو کې عرف خیل وای یو پاکی کې چې کم دی یو ګوبی ټنډه دی او یو عرف خیل دی پکې جوړ کله ورته مونږ یادو او یو خادی تر کې ده دلته دا ډېر خوله علاقہ ده او دا زمونږ ملمانه دی خالد محمد او حمید خان دو نو ان شاء الله دوه بیا بیا هم راځي اف ار پېښور شي کم ټریپ او اصل کې مونږ خو راغلی دا غره پر د ګوړې ابشار د پاره او چې هغه بند نو بس مونږه واپس یو کړه او ټایم هم راوړ نه وخت شو نو مونږ اوس واپس کوو ان شاء الله دې زمانه زمونږ د ټریپ ختم شو او ډاکټر صاحب مونږ راوستو دې دا سفر ډیر انجوای کړو خالد ماما بلال افریدی او صدام خان او زکه صدام خو کیمرا اپریټ کوي او خالد ماما چې دینو د غوانه وکړه مخوډره مردان خالد ماما او ډاکټر صاحب نو دې ډیر په دې ټریپ باندې خوشاله شو او ان شاء الله مونږ الله پاک دې مونږ ته ژوند راکړي او خوشحالي او زندگی چې مونږ داسې همیشه د پاره داسې ټریپونه لګو او یو ځای یو مونږ زموږ ګروپ یو ځای یو خخ ځای نه تلار شو او تاسو ته خپل ویډیوګانې جوړې کړو او زموږ طرفه تاسو ټولو ته والسلام.